چه دا ماشوم است از سر؟ دادم دادم وایلا. دادی ماشومی چی کم دا نودی نم دی تایبا کنا؟ تاسو دا تایبا دا تاسو د سواد د بریکوډ یوی. جی. دې ماشومی چې مونږ کله کتلې ونه تقریبا اتم لس میاشتې وشولې. پښو تاسو به چا ویلی چې د دې دماغ کمزور دی. وښه دا مونږ په دې لس میاشتې کې وکتله. وز دا څومره ښه ده؟ د څه تقریبا ښه پوره گزار کړی خو سیب نقصان ده چې سوال یې خوري. څه شي کوي؟ لکه دا سوال یې مواد یې رخلی خوري که دا کمزوري ده. اوس نه مخکې دې څه ټینګولی شو؟ نه مخکې داسې نه شو ټینګولی. څه ټی نه شو ټینګولی؟ ودرېدلی شوه؟ ودرېدلی هم نه شوه. اوس ودرېږي؟ اوس ودرېږي. ګرځېږي خو نه؟ ګرځېږي چې معمولي ممبر قدم دی خو چې پوره نه شي ګرځېدی. نه تاسو ما ته ویلي چې اوس ګرځي خو کله کله لږه راغورځېږي. ما هلته لیکلي ستاسو خبرې. او اوس بابا بابا وایي. او اوس خوب سم کوي. او قبض یې اوس نشته. اوس نه جاړي. اوس په چپه نه راځي. مخکې به دې به جټکه راتله که نه؟ تاسو به د جټکې دارو ورکول. بیا خو په جټکه نه ده راغلي که نه؟ بیا چې تاسو نه ماته پوه شو که چې څومره ښه ده نو تاسو ویل ډېره زیاته ښه ده. او اوس پورې د دې بیا منځ کې ګاښونه هم راختلي که نه؟ صحیح شو. اوس ته وایي چې جټکه نه راځي او حالانکه دوایي هم نه خوري. او اول به راتله او دوایي به یې هم خوړله. اوس چې پکې غټه مسله ده نو اوس یې لاړې بهیږي او اوس یې نن سبا د څلورو ورځو نه سینه خراب ده. دا خبرې وې که نه؟ ته راکوزه کړې څنګه ګرځي؟ تاسې لږه راکوزه کړه. ترازه بچو موبایل والا الله د پیسې در کوم که ترازه والا ترازه ترازه پیسې والا هم دا والا دستا دا والا دا والا دا والا پیسې را والا دا والا پیسې را والا پیسې را والا بس خوش یه دا ما شما و تا سو کوشش کوئی چې د ګلونو په شان ماشومان دي د ماشومې د ښایسته وګوره دا خو تاسو پېژنئ چې صاحب که نه؟ جی تاسو خو پېژنې که نه چې دا مې نیکه دی یا مې تره دی؟ ډوډۍ پېژنې؟ نه خپله مور پېژنې. مور خو پېژنې که نه؟ او ډوډۍ خو پېژنې که نه؟ ور خو پېژنې. نو دې بیا دماغ خراب شو؟ نه داسې ته نه وامه نو چا چې دماغ خراب وي نو هغه خو څه نه پېژنې نه ډوډۍ پېژنې او نه مور او پلار پېژنې. نه دا خبره خو دې منم بالکل تازه نه وایم نو تا خو به ډېر لیونۍ لیدلي په دې لاره باندې ګرځي که نه؟ او بیا چې چا دا دماغ سم دي نو دا خو مې په پښو مې درلی. ستاسو نو په ټول عمر کې په دې معنې د دې ماشومې زموږ سره چې اوس عمر دی تقریبا دوه کم شپېته میاشتې وشولې ځکه چې اوس زموږ سره درې زره ماشومان شو وخت دې 1380 نمبر و په دې په ټول عمر کې به په دې معنې 1,00,000 روپۍ لګېدلې وې په هغه وخت کې؟ انشاءالله زیب لګېدلې. نو نو پیدا کې څه پیدا شوی و؟ نو څه پیدا خو نه نو اوس هیڅ پیدا هم لاندې نه راغلی او دلته کې څومره پیدا کوي تقریبا دا لږ لږ قدم واغستو او دا لاس مخکې خو کېناستلی هم نه شوه که نه؟ دا کېناستلی به شو خو پاڅېدی به نه شوه خو نه ودرېدلی نه شوه ګرځېدلی نه شوه که نه؟ راځه لږ اوخ پیسې مې درکړې که نه؟ نورې درکړم. نو دا ماشومان د دې دماغ ټیک ټاکي څو به ته وایي دماغ یې کمزوري دماغ به دې نه کمزوري دې ته ریکارډس وو ریکارډس ته به پخوا پوښته انګریزانو د تورتم بیماری ویلې ټی بي او پولیو او او پښتون د ځوان بچي له ډېر پخوا نو مخې ریکارډس ته چې سورې پې شوی کمزورې ماشومې دا پښتون ډېر مخکې ایجاد کړی دی خو موږ دا سابقه په زندګۍ ته سوچ نه کوو دا سوچ نه کوو چې نارینه ګرځي نو پړکې به ولې ښکاره کوي نو بیا دې نه موږ دا په یو کم 49,000 روپۍ باندې دا ټول ټیسټونه کړي وو په فروری 2020 کې دا ډوکو ویټامن پکې نه ریکارډ کېدو دا اته هم کم و شپېته په کاري چې کله پیدا شي انسان بار ملکونو کې دلته دیرچا کې جدي شي نو موږ ول یو 60,000 روپۍ انعام هم ورکوو دا ټول د کولیسټرول ټیسټونه دا کې ایچ پادورایي ټول هر څه موږ کړي وو دا دي بیا چې کله په دویم ځل باندې دی راغلو نو بیا په دې کې د اډوکو ویټامن چې وو نو دې کې اوس فلسفه دا ده چې دې کې ولې نه جوړېدل په دې کې بیا د اډوکو ویټامن څورلسو بیا د شپېتو نه کم و په دې کې غټه مسله دا وایي چې غوړي نه ورکلي 127 کولیسټرول وو او دلته کولیسټرول بیا دا دي 106 پاتې شوي وو او هیموګلوبین یې دس وو او دغه ټول لیپټ پروفایل
بلډ یوریا کریټینین نن چې ولمن ارسه وکړو نو اوس پکې بیا ولس د اډوکو ویټامین دي کولیسټرول 134 دي ځکه چې یو نیمه میاشت شو چې نور نه دا شواګانې تللي دي نو دا د شپېتو نه چې چېرته کمې نو شپېته کاله سړی بیماري نو دې هیموګلوبین دس دې اصل د مسله چې کومه وه د صحت چې کوم تکلیف نو مو نو دې ته ریکرډس د شدید د اډوکو د ویټامین د نور د ویټامین د کمۍ د وجه نه ځکه چې د زرو نه واخله 15000 یونټ انسان ته روزانه په خوراک کې پکاري دویمه وجه زموږ په خوراک کې خو نشته دی دویمه وجه د تودو غرمو نه پوستکی بچ کول په اوړي کې بیا چې کله د اډوکو ویټامین کم شي یا د غرمو نه جوړیږي کله چې په پوستکي باندې غرمو ولګیږي 7-dihydro کولیسټرولین والله تعالی دې دا په پوستکو کې جوړ کړي بیا جګر ته بیا ګردو ته لاشي اکټیو د اډوکو ویټامین کې کله چې پنور ونه لګې نو 7-dihydro کولیسټرول ته بدل شي چربي سیوا شي وزن سیوا شي او چاته پکې بقر ټیک او فعال شي بیا چې کله د اډوکو ویټامین کولمو ته ځان راورسوي نو هلته کلشیم جذب کوي د اډوکو دپاره غاښونه له او میګنیشیم جذب کوي نو میګنیشیم چې کله په وړو کې کم وي نو لاړې بهیي ګیریږي خفه کیږي زد کوي زدیانی او لاړې بهیږي غټ بونی دمانو پخې سوځي خولې پرې راځي په سر یې دړي ختې سپینېږي خېږي څنګه زموږ نه درې کلي خوب یې خراب شي او سوچونه کوي یو کار بار بار کوي ښه بیا صحیح کلی سلف کانفیډنس پکې ختم شي او د خپو تلی سوځي یریږي سر پې ګرځي ویسټیبولر نرو له کمزورۍ کې سر پې ګرځي او کاکلیر نرو له کمزورۍ کې نو اورېدل یې کم شي او زینک نه استعمالېږي کله چې د اډوکو ویټامین کم شي نو د وجود قدرتي طاقت کمزوره شي جراثیم مړه کړي نو موږ ته کرونا ټی بي بادونې او دمي بیماری او اټیومین سیستم سیوا شي نو شوګر او کینسر وشي بیا چې کله د اډوکو ویټامین کم شي نو انسان مال له خو کلشیم پکاري د اډوکو غاښونو وجود د نو پیره تایرایډ هارمون په وجود کې سیوا شي نو بیا دا د اډوکو نه کلشیم رادرې کوي نو اډوکي کمزوري کې وکړي ریکټ شو کې املا دا مهري وي د املا درد شروع شي د خپو د اډوکي وي نو جوړونه درد شروع شي ټول وجود ستړی کېږي سړی غونډکې پاتې شي په غوږونو کې واړه واړه اډوکي نري شي اورېدلې کم شي ټول وجود ستړی کېږي او لوړېږي نه ځکه چې اډوکي نه لوړېږي نو سړی به څنګه لوړ شي او کله چې پیره تایرایډ هارمون سیوای نه د ګردو نه کلشیم ډېر چړنیږي کاڼي وشي بیا چې 14 کال ته سړی ورسي د اډوکو ډینسیټي کلکوالی په کمېدلو شي یو فیصد د اډوکو کلکوالی ختم شي د سړو 6% د زنانو بیا سړی 10 کال ته ورسي 12% د اډوکو کلکوالی ختم شي د سړو 6% د ښځو نو اینی هو ما ته پته نه وه چې د ګل په شان ماشومان دي هغه هم بیماران دي د پاکستان خدمت په کول پکار دي زمونږ ښایسته ملک دی په ټوله دنیا کې ښایسته ملک دی او بیا پښتون وی دی چې سوری پېښ شوی بیا پاسوا بیکاو والله نور نه لګاو ځکه وایي چې د دې غار خوله چېرته نور پرې وتلو طرف ته وی نو دی بیا سوځېدل او کله چې نارینه ګرځي نو دا پړکې ښکاره کوي او شهومهم الا ما حملت ظهورهما بالهوا الله تعالی په یهودو غوړي بند کړي وایي غوړي مخره کوچ مخره څار سړی وخل کوڅه وخوري نو زمونږ ملک ته چې کله ټریکټر راغی او د اوبو ماشین راغی او دا موبایل راغی نو دې شی وران کړو نو کله چې هغه جوړونه او جوړونه چا نه وران کړي نو جوړونه هم ټیکو د کور جوړ ټوړ هم ټیکو خو الله خفه شو چې زما جوړونه وران کړل اوبه هم پکې وچکلې اوس له دا جوړونه ورانوم او ستاسو به جوړ په خیر هم نه شي کولی یو بل سبب پتنې کوي نو اینی هو دا ډېر کریټیکل مسله ده پنجاب کې 2.5% په سر کې 2.5% خلکو کې دا ډوکو ویټامین شته پنجاب کې 30% کراچۍ کې شل یعنی دا تکلیفونه دي دې ته بیماری نه وایي لکه ازلا ټیک تکلیف دی ازلا ټیک ولې راځي د ملا دړ ولې راځي د ولې دړ ولې راځي سوچونه سړی ولې کوي ولې په سړی سر ګرځي ختې ولې خېږي سو ټی بي ولې راځي شوګر ولې راځي پنسن د ټی بي علاج د څه شي شکل د پټو تراپی سره پنسن پټو تراپی د ونیولا کله چې لو فصول ګرې شو ښه شو نو دا زمونږ د صحت مسلې نه دي د انګریزان بیماری وي او زمونږ د پردا تکلیفونه دي منګه چې کله سوري شي نو اوس تاسو ګورئ چې جمعې شروع شو اوس به بیا کرونا شروع شي نو کرونا د نور نه ګل چاپیر دي سپین بنګړي ته وایي نو چېرته موږ دې غرمو ته کېناستلې او دا نور تم کتلې او دا الله تعالی دا کرونا تم کتلې د نور نه ګل چاپیر سپینه حلقه کېږي دا نو کرونا به نه کېده او په کرولو کې چې ګرځي کرولا ګاړې دی کرولا او شیشم پورته کړي نو بیا به ته کرونا خامخا کېږي وایرس دی نو تاسو یو 15 ستنې وسکئ 15 ورځې کې او بیا په 14 ورځې کې ستنس کوي او بیا چې کله وړی شي او اپریل شروع شي نو بیا غرمو ته دا پنډۍ ښکاره کوي او په جمعې کې په غرمو ته نه کینئ ځکه چې معمولي دا ډوکو د ویټامین چانس وي چې جوړ شي بیا چې کله سیوا شي نو په سر کې رټ شی ګردې خرابوي دا د الله تعالی خپل شان دی اوکې تھینک یو السلام علیکم
हाँ जी सुख राजई सुख टेंशन वाला रहा नशे इधर तो नशे टींगे रे यो जी चा सौ हज़ार रुपये नहीं चरा नशे कर्मों तक ये नहीं और पिंजस्त ने उस वस कहीं मुफ्त इलाज में तक हो दले रे तो 2020 की वस्ता सो लस हज़ार रुपये पी सी पिंजर अब वर्ल्ड का हुई पिंजर रूस होता टीसू ने दगा खान ना सोल हज़ार कही तो सो टीसू ने चुक अर्चर तक हुई जमा खुद लोग वो खाला तेरख लमला खान डिवीजन की ओके थैंक यू असलम वालेकुम।